Ama şimdi siz... Alo. Alo Celal'a. Ne togur? Ma khanam sarlanca uka. Agul ruh midi pazur ravasta. Da seve lala. Ta kam zey. Au kur ta wali rana li. Ta zama gham preda. Bas ta khpilo da mur khyal sada kha. Ta pikar maka wa lala. Allah ba khair ki. Awa. Tik shu. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Khair shada khair te kadara. Udara ta uwe zama yara. Che agar ur de nakhkari. Ha? Da khura ta pata nishta. Au ka pata we. والله هيك عم بدر تخوله تا تا پتا نشتا ها چی تا تا پتا نشتا بیا ما تا خو پتا شتا کنا لنڈیانو بس چل کیے گی یلالا یلالا دا یار دوست خلق دا صدا پارا ساتھی صرف دے دا پارا چی شراب اس کی او گڑانو خری یا اللہ تد دے سڑی کڑی گناہونا معاف کی تیو بخی ماں معاف کرو را ماں معاف کرو را ما معاف کا دعا میں در توکڑا روٹی اوپر ایک دم دے زکانا چپیا بار سڑے زما پسر پیسے اخلی زما پسر you
الو الو دلبر خبركم حكم کو سرکار زما د زین یو الک او یو جنې تختی دلی دی الک می مر پکار دے او جنې می ژوندۍ پکار دا وت غم کو یار دا یو نیم خو زه پناشته کم خورم دی نمونه را تخایا نمونه گلرخ او بلال